موږ په دې باندې بحث کوو چې په افغانستان کې چې دا نظامونه بدلېږي او په معاصر تاریخ کې افغانستان کې چې افغانستان د څومره زیات تاوانونه رسولي دي، او موږ وکتل چې افغانستان یې د تباهۍ او د بربادۍ په لور روان کړی دی. اوس هم همدا کوششونه کېږي تر څو چې دا اوس کوم نظام چې په افغانستان کې جوړ شوی دی چې دا منحل شي، دا ختم شي. بعضې ډلې دا کوشش کوي چې دا وران کړي او د دې په ځای باندې خپل نظامونه راولي. نو زه وایم چې هغه مقاصد د دپاره چې هر څوک جنګېږي هغه هم کولی شي د سولهییز طور باندې هغه مقاصد حاصل شي، او بیا افغانستان هم برباد نه شي، افغانستان هم تباه نه شي، خلکو ته هم تاوان ونه رسېږي افغانستان سره. موږ معاصر تاریخ کې وګورو، نجیب په وخت کې ډاکتر نجیب چې څوک مجاهدینو ته دا ویلي چې راشه کابل کې او صلح به سره وکړو او حکومت په سولهییز طور باندې واخلئ، خو له بده مرغه د همسایګانو د سیمه ییزو قدرتونو د مداخلې په وجه باندې هغه کار ونه شلو. او څه وخت چې کابل یې ونیولو، نو موږ تاسو ټول وکتل چې کابل وران شو، د افغانستان اقتصاد وران شو، د افغانستان ادارې وران شولې. د په افغانستان کې چې کوم پوه کسان وو هغه یا مړه شول او یا هم خارج ته وتښتېدل. د موږ تاسو کوم سړکونه چې وران شو، د موږ فوج وران شولو، د موږ تیارې چې هغه وران شولې، د موږ کوم نظام چې جوړ کړل چې هر څه هغه وران شولو. کاشکې دوی په سوله ییز طور باندې هغه صلح کړې وه او ډاکټر نجیب بلاړو اندغه مجاهدین به په خپل منځ کې سره جوړ شي، نه به کابل ورانېدلو، نه به د افغانستان نظام ورانېدلو، نه به دومره موږ شاته پاتې کېدلو. اوس دغه شل کاله کېږي چې د امریکا نه پیسې راځي خو یو کابل ښار پکې جوړ نه شو. نو افسوس دا اوس موږ افغانانو ته دا وایو چې اوس هم باید دا کوشش وشي که طالبان د نظام بدلون غواړي یا په نظام کې داسې مقاصد دوی لري چې فرضاً وایي چې موږ په افغانستان کې د شرعي نظام غواړو، نو هغه په سوليز طور باندې هم امکان لري. افغانانو سره باید اوس چې صلح کوم مذاکرات کېږي دا باید افغانانو سره وشي. که ونه شي نو دا به وشي دا کوم پرمختګونه چې شوي دي دا به په اوبو کې لاهو شي، بیا به کابل وران شي خدای نه غصه، بیا به ښارونه وران شي، بیا به هغه لږ لږ سړکونه چې جوړ شي هغه به وران شي، بیا به هغه کوم ادارې چې مو جوړې کړې هغه به وران شي، کوم پرمختګ چې شوی دی. ما خواست ټول افغانانو څخه دا دی چې په سوله ییز طور باندې راځي د نظام د بدلون، یا په نظام کې داخل د نظام بدلون خو پرېږده چې کوم مقاصد دوی کوم موضوعګانې وي په افغانستان کې یا کومې پالیسیانې چې وي هغه موږ کولی شو په سوله ییز طور باندې یو نه بل بدلون راولو، هغه مؤثر هم وي او کامیاب هم وي د افغانانو په ګټه باندې. خو په اوسني نظام کې موږ ګورو چې یوازې د طالبانو څخه دوی د اوسني نظام خطره نه ده، په داخل د نظام کې موږ ګورو چې ډېر لکه څنګه چې اوس وزارت داخله ویلي چې په کابل کې 15,000 دي که څومره اصلحې دي، او تقریبا 2,000 که 2,500 کسان دلته دي چې دا د میاشتې د 10,000 نه نیولې تر $1,00,000 پورې د عاید لري. نو دغه کارونه دي چې باید ګوره هر ځای کې چې حکومت د دنیا په هر برخه کې یو حکومت وي، که هغه ته غواړي چې قوي فوج ولري، ته غواړي قوي ادارې ولري، ته غواړي چې قوي مثلا تعلیمی نظام ولري یا شپخانې ولري یا سړکونه ولري، هر څه چې لوړ ګوره هر څه په پیسو باندې کېږي. چې حکومت سره پیسې نه وي نو هغه ته خو حکومت هیڅ نه شي کولی. او په افغانستان کې باید د افغانستان د حکومت چې دی باید په داخل د نظام کې چې کوم ډلې کوم ګروپونه کوم اشخاص چې د افغانستان د نظام دپاره خطره وي هغه د دغو کوم دغه د کومې د پیسو عواید چې دي دی په لاس کې نیولي دي، باید حکومت په هر ترتیب چې وي باید له دوی څخه دا عواید بېرته واخلي. ځکه چې دا اول دا د افغانانو عواید دي، دا د افغانانو پیسې دي، او دویم دا چې حکومت غواړي چې په رښتیا باندې هم دغه نظام پاتې شي په افغانستان کې، ګډوډي نوره پیدا نه شي په داخل د نظام نه یو وران نه شي، نو حکومت مجبور دی. زه دا بیا هم وایم که د حکومت واکداران د ما دا خبره اوري، حکومت مجبور دی چې پر دې خلکو باندې لاس واچوي، ډېر قوي لاس قرباني واچوي او د عدالت منګولو ته راولي او محکمه کې، ځکه بې د دینه هیڅ امکان نه لري چې په افغانستان کې دغه اوسنی نظام د پاتې شي. زه تاسو ته د تیر کال د کوم بودیجه چې وه د افغانستان د هغه یو مثال در کوم، ته په تخته باندې لیکلی دي تقریبا دا وایي چې په افغانستان کې د اوسني کال بودیجه چې ده هغه به 1.3 امریکایي بلیونه ډالر ده، او هغه په افغانۍ کې 3,000,000,000 میلیارد افغانۍ راځي.
نو کوم وګورو په هغه کې تقریبا د 10% دغه د افغاني په خپل د افغانستان د عوایدو څخه په لاس باندې راځي، خو 55 بیا هغه کوم چې بین المللي دونران دي، کوم چې بین المللي ملکونه دي هغه ورکوي، لکه امریکا شو، برتانیا شو، دوی ورکوي. نو کوم وګورو نو د هغه 400 بلیارد ډالرو تقریبا یو شپیته فیصده دا تقریبا هغه کوم افغانستان د حکومت کوم چې روزمره د دوی جوړښت یا کوم د دوی چې کوم روزمره اپریشن دی په هغې باندې لګېږي. نو هغه 99% بیا هغه په پرمختیایي کارونو باندې لګېږي. نو اول خو په کار دی چې د دغه تناسب 1/4 رقم شي 99% ته راولګېږي، او دغه د کوم پرمختیایي بودیجه چې باید زیاته شي، ځکه چې نن موږ ګورو په افغانستان کې د غټو مامورین چې دي د هغو معاشونه چې ګوري $4000 په میاشت کې، $15000 په میاشت کې. نو تاسو په خدای باندې باور وکړئ چې $15000 دا خو $16000 شو د کال. یو داسې مامورین هم شته د غټ رتبه کوم رئیسان چې دي $100000 په کال کې دوی معاشونه اخلي. په یو غریب ملک کې $100000 ته ورورجاله په یو انګلیسي نه په علاوه نور په څه پوهېږي؟ یعنی داسې کسان هم شته چې هغه خپل نوم نشي لیکلی. افغانستان ته خو ګټه پرې ده، دوه درې د دوه ټکي انګلیسي زده کړې ده، نور خو دونه ورسره نه دي چې هره د افغانستان ته به پرمختګ وکړي. خو بیا افغانستان غوندې غریب ملک $100000 په کال کې دا خو زغ زیاتې پیسې دي. دلته په امریکا کې ورته وګورئ، دلته په برتانیا کې وګورئ، دلته په کاناډا کې وګورئ. تاسو وروره جانه مامورین چې دي 45000 روپۍ اخلي، 1500 روپۍ اخلي، خو وروره جانه دغه ملک دی د ډالرو. زمونږ تاسو غوندې ملک $100000 په کال کې یو سړی اخلي، دا د شرم ځای دی، دا ډېر خجالت ځای دی، ظلم او بربریت دی. باید دغه د کوم روزمره کوم چې د حکومت کوم بودیجه ده باید هغه راکمه شي، او انشاءالله چې جنګ ختم شي نو هغه د دومره هغه د کوم د ملي اردو چې کومه بودیجه ده هغه به هم راکمه شي. نو باید مونږ په دې باندې توجه وکړو. او بل مهم ټکی دا دی چې مخکې ما سره خبرې وکړلې چې په کابل کې چې دا دومره وزارت داخله وایي چې دا دومره کسان په افغانستان کې اوس د دوی ناست دي، دوی هغوی ټولوي، حکومت یې نه پرېږدي. ګمرکونو کې هم همدا مسله ده، په مالیه، قانون، رهداري ټول کې چې وګوري نورو خلکو وروره، که په داخل د نظام کې دي او که په خارج د مخالفین دي، وروره پیسې اخلي. مخالفین نو خو سره ګیله نشته، په داخل د نظام کې چې کومو خلکو پیسې اخلي، وال وروره ته چې دي د داخل د نظام ته غواړي چې دا د تا تحفظ مو کې ولیم ساتي، هغه کې ورسره ګور جانه پیسې هم نه خوري، دا د منلو وړ نه ده. باید حکومت په دې باندې ډېر کلک لاس واچوي. ګوره دغه د ما 50% زه وایم دا مونږ تقریبا 100% ته رسولی شو د افغانستان په خپلو عوایدو باندې. دغه ګمرکونه د مالیې ټولول او د قانونو د پیسې رهداري نه چې دا کوم پیپونه تیریږي د افغانستان نه، یا کوم ترانزیت چې دی د افغانستان تر تاجکستان پورې، منځنۍ اسیا پورې، دغې لوریو څخه که دا ټول حکومت اصلاح کړي، نو تخمین راشته چې انشاءالله 200 نوره بلیارده افغانۍ راټولېږي په هر کال کې. او هغه وګورسه چې دا 200 اوس راټولېږي، 200 هغه 400 بلیارده افغانۍ شول. په 400 بلیارده افغانۍ کې مونږ د خارجانو یوې روپۍ ته هم ضرورت نه لرو، او دغه روپۍ چې دي په افغانستان کې صحیح طریقه باندې هر کال به دغه تخمینه زیاتېږي. او بیا که فرض مونږ راواخلو او دغه په پرمختیایي کارونو باندې چې هغه د مثلا د ډیمونو جوړول دي په افغانستان کې، مثلا پر تعلیم باندې پیسې لګول دي، مثلا سړکونه جوړول دي، فرضاً داسې کارونه چې هغه هم افغانانو ته فایده ورسوي، یا داسې کارونه چې په آینده کې هغه اقتصادي پرمختګ ته لاره هواره کړي، باید په دغسې منصوبو باندې افغانستان حکومت پیسې ولګوي او هغلته انویسټمنټ وکړي. د ټولو افغانانو څخه د هیله دما دا ده چې د نظام بدلون که غواړئ راځي. همدا اوس طالبانو نه هم دا خواهش دی چې اوسني حکومت سره کښېني، که تاسو هم په افغانستان کې د افغانانو خیر غواړئ، د افغانانو خیر غواړئ، او کومې منصوبې چې دي تاسو دي، کوم مقاصد چې دي تاسو دي، هغه په سوليز طور باندې هم حاصلېږي. خو د اوسني نظام منحلېدل، د اوسني نظام له منځه وړل، دا بالکل د یو افغان په ګډه باندې هم نه دی، ځکه مونږ ګورو که په افغانستان کې د جنګونو بنیاد هم دا دی چې یو مرکزي قوت نشته. که چیرته مرکزي قوت وي، هغه مرکزي قوت کولی شي واړه واړه کوم کسان چې غواړي بغاوت وکړي،
کولای شي هغه د گریوانونو نوونی سی ورته چې د افغانانو په افغانستان کې تاسو بغاوت نشي کولای، جنگ نشي کولای. باید مرکزی حکومت کوي، او د مرکزی حکومت د کوي کېدو لپاره باید موږ یو کوي اردو ولرو، کوي او ملي اردو ولرو، او د ملي اردو د قیام لپاره د کوي ملي اردو لپاره دا پکار دی چې باید موږ وسایل مو ولرو، پیسه مو ولرو، او پیسه همیشه به موږ ته خارجه نه راکړي. باید پیسه موږ د افغانستان د داخل نه پوره کړو. او اسانه او خوږه طریقه دا ده چې اول ان شاء الله جنګ وکړي، او بل دا چې حکومت باید ګمرکونه، مالیه، قانون او رهداري، او همدارنګه په داخل د نظام کې چې کوم کسان ناست دي، هغه د نظام د افغانانو وینې شکي په خپلو دغه باندې، هغه باید حکومت ورباندې لاس واچوي که څومره هم کوي. بیا هغه پښتو کې یو متل دی وایي چې غر څومره لوړې په سر لاړ شته، یو نفر څومره هم کوي وي بیا هم انشاءالله په سر لاړ شته. او دا باید حکومت سیاسي اراده ولري او پخه عزم ولري، نو بیا هر څه کېږي. بیا به انشاءالله سره خبرې کوو. سلام.